Class 10th chapter number 2 د مونږ سره theory of quadratic equations په theory of quadratic equations والا چې کوم چپټر دی په دې کې به مونږه د quadratic equations حوالې سره خبره کوو. په دې چپټر کې لومبی ټاپک مونږ سره دی discriminant of quadratic equation. اوس discriminant find کول څه دپاره فایدهمند دي د دې کار څه دی نو هغه به انشاءالله مونږه question by question چې کله solution کوو نو هغې سره سره ټاپک وایز به خبره هم کوو چې د دې مونږ ته فایده څه ده. که مونږ دې ځای کې وګورو نو دی مونږ ته اول ډسکریمیننټ باره کې خبره کوي چې اول خو مونږ ډسکریمیننټ وپېژنو چې دا وایي څه ته. نو دا لومبی لاین کې چېرې تاسو ریډ کوئ ان د کوادریټک فارمولا. کوادریټک فارمولا مونږ تاسو ویلې ده چې کوادریټک فارمولا مونږ سره دا x is equal to minus b plus minus under the root b square minus 4ac divided by 2a. دا مونږ سره quadratic formula ده. نو دی وایي چې in this quadratic formula the term b square minus 4ac the expression b square minus 4ac is called discriminant. یعنی مونږ سره په دې فارمولا کې دا b square minus 4ac under the root لاندې چې کوم ویلیو ده نو که صرف دا جدا راواخلو b square minus 4ac نو دې ته بیا مونږه ډسکریمیننټ وایو. اوس د دې نه بعد کوېسچن نمبر 1 ته که مونږ راشو نو در دې دومره پورې ټاپک چې څومره مونږ ووی په دې باندې زمونږه کوېسچن نمبر 1 هغه سولف کیږي. په کوېسچن نمبر 1 کې مونږ سره ایکسرسایز 2.1 کې درې پارټس دي. پارټ نمبر 1 2 او 3. پارټ نمبر 1 چونکې دې ځای کې ما سره دوره کلیر نه دی لہذا دا به تاسو په خپله وکئ. پارټ نمبر 2 او 3 سلوشن به زه وکم. پارټ نمبر 2 مونږ سره سلوشن دی 4x square minus 5x plus 1 equal to 0. Compare with standard form. Standard form مونږ سره دی ax square plus bx plus c equal to 0. که مونږ وګورو نو دلته کې له مونږ سره a په ځای باندې راغلی دی 4 د b په ځای باندې راغلی دی مونږ سره -5 او د c په ځای مونږ سره دی +1. ډسکریمیننټ فایند کول دی نو مونږ ویلی دی چې ډسکریمیننټ از ایکول ټو د سپیلنګ کې مانه مسټیک وشو دا بیا تاسو ځان له خپله ټیک کړئ. b سکویر -4ac b په ځای باندې مونږ سره راغلی دی -5 هول سکویر به شي -4 د a په ځای باندې مونږ سره دی 4 او د c په ځای باندې دی 1. 5 سکویر په ځای به شي 25 minus 4 4 ځه 16 into 1 25 minus 16 چې وکړو مونږ سره راځي 9. نو ریزلټ کې به زمونږ دا به شي چې hence discriminant is equal to 9. دغه شانتي که پارټ نمبر 3 طرف ته مونږ راشو نو پارټ نمبر 3 کې مونږ سره دی x square plus x plus 1. نو دې نه بعد سلوشن کې به هم مونږه سیم سټیپس لیکو. کمپیر with standard form. Here a is equal to 1, b is equal to 1, c is equal to 1. Our discriminant is equal to b square minus 4ac. Putting چې پکې لوکو نو b په ځای به شي مونږ سره 1 سکویر چې پې راشي نو 1 سکویر به شي -4 into 1 into 1 1 -4 یا -3. دا شو زمونږه د ډسکریمیننټ دپاره سلوشن. پارټ نمبر 1 سلوشن هم تاسو په دې طریقه باندې کولی شئ.